یو ځل بیا سلامونه کتونکو. په نن ویډیو کې تاسو ته درښایم د برازیل هیواد بشردوستانه ویزاو ته څنګه نوملیکنه کیږي، د دې فورمې څنګه ډکیږي، څوک کولی شي ورته نوملیکنه وکړي او په دې څومره مصرف راځي، د دې دا ټولې فورمې څنګه ډکیږي، کوم اسناد ورته پکار کیږي، دا د کوم ځای نه پروسس کیږي، مصارف یې په چا ده، څومره مصرف په دې راځي، ټول تاسو ته تشریح کوم. خو البته په دې مصارف نشته کم. نو تر ټولو لومړی دغه صفحه چې ما خلاصه کړې دا امباسي اف برازیل ان اسلام آباد، په اسلام آباد کې د برازیل امباسي دغه خبر خپور کړی ده، تقریبا په 23 د سپتمبر خپور کړی. دغه لینک ته په دې کې تاسو دا پیدا کولای شئ. دا لینکونه زه ټول تاسو ته په ډسکرپشن باکس کې د ویډیو اچوم، هلته پیدا کولای شئ. صحیح ده. کوم اسناد پکار کیږي؟ لومړی پاسپورت، او دویم چې دا فورمه باید ډکه شي. د دې فورمې ډکول زه ټول تاسو ته تشریح کوم. دریم چې تاسو باید ټیکټ پخپله واخلئ، پروف اف ترانسپورټیشن ریټینګ ټو برازیل. صحیح ده، یعنې هغه ثبوت کې تاسو ورته ثابت ورسوئ چې تاسو دا ټیکټ پخپله اخیستلی شئ. او دریم چې دا کریمینل ریکارډ یعنې تاسو کوم جرمي سابقه په افغانستان کې یا کوم دولت سره نه لرئ، هغه ورته ثابت کړئ. هغه ټول زه تاسو ته تشریح کوم چې څنګه کیږي. صحیح ده. د ویډیو په جریان کې د پروف اف ترانسپورټیشن د دې هم درته وایم، د کریمینل ریکارډ هم درته وایم چې دا څنګه کیږي. هغه نه وروسته د کرونا ټسټ چې د هر سفر لپاره پکار کیږي. دلته نور هم بعضې شرایط دي، خو خلاصه ما درته وویل چې دا پکار کیږي. نور انشاءالله ستاسو ویزا مخته ځي. دې نه وروسته راځو فورمې ته. دا فورمه باید ډکه شي. سمه ده. دې فورمې په دې لینک باندې کلیک کوو. د لینک باندې چې کلیک وکړو یا که په هغه لینک باندې کلیک وکړو هم دا صفحه درته خلاصیږي. سمه ده. که لینک باندې کلیک ونه کړئ تنها دغه په بروزر کې نوشته کړئ هم تاسو دې صفحې ته راځي. سمه ده. زه دا لینک تاسو ته دواړه په هغه کې اچوم، یو د ویزا لینک او یو د معلوماتو لینک. د دواړه ډسکرپشن باکس کې شته. نو دې صفحې ته چې راغلئ دې نه وروسته بیا ویزا باندې کلیک کوو. سمه ده چې فورمه د ویزا د برازیل هیواد د خپل رسمي دولتي سایټ ده چې هغه ورته ډک کړو. دلته بعضې شرایط لکه ما چې مخکې درته وویلې په دې صفحې کې تنها دغه کوډ نوشته کوو XMYHD2. بیا سٹارټ نیو اپلیکیشن باندې کلیک کوو. په دې مو چې کلیک وکړو ملګرو ښه، د دې فورمې د ډکولو لپاره کوم اسناد پکار کیږي؟ ستاسو خپل شخصي ټول معلومات پکار کیږي. ورسره ترڅنګ یو دانه عکس باید تاسو ولرئ. صحیح ده. او یو دانه امضا باید ولرئ. سمه ده. سکن شوی پاسپورت ولرئ. تذکره ضروري نه ده خو که ولرئ ښه ده. سمه ده. وروسته بیا تاسو ته دغه د برازیل د ویزا یو ورقه راځي درته. نو دا ټول زه تاسو ته تشریح کوم. لومړی راځو دلته ګیون نیم باندې خپل اولین نوم ولیکئ. صحیح ده. زه لکه امیر لیکم. صحیح ده. لاس نیم تخلص شاه لیکم. او بیا تاریخ تولد دلته یو څه انتخابوم. سمه ده چې هر څه وي. دلته یو کال انتخاب کوم 2014. سمه ده. اکتوبر 12. او دغه نه وروسته دلته تاسو خپل د واده شوي یاستئ که نه یې، که واده شوي یاستئ انتخاب کوئ، که مجرد یاستئ سنګل انتخاب کوئ. او دلته خپل جنسیت انتخاب کوئ. میل. لاندې بیا دلته دوی have former names یعنې بل نوم لرئ که نه. موږ یې نه لرو. صحیح ده. بل نوم. دغه نه وروسته لاندې راځو پلس او برټ بخشته کوم ځای کې تاسو پیدا شوي یاستئ. افغانستان کې. په کوم ولایت کې تاسو پیدا شوي یاستئ؟ پکتیکا کې. سمه ده. سټي کوم ځای یاستئ؟ سراوزه. صحیح ده. خپل لیکئ تاسو دلته. دغه نه وروسته نیشنلټي، آیا تاسو د برازیل هیواد تابعیت لرئ؟ نه. او د کوم هیواد لرئ؟ افغانستان. صحیح ده. دې نه لاندې بیا راځئ دوی have another nationality، کوم بل تابعیت هم لرئ؟ که د بل هیواد تابعیت لرئ یس باندې کلیک وکړئ، که نه لرئ نو باندې کلیک کوو. سمه ده. دې نه وروسته دلته لاندې راځو. دلته د مور او د پلار معلومات دي. په اول سر کې دلته د مور معلومات دي. دلته د مور نوم لیکئ بیبي حوا. او دلته لیکو تخلص د مور. سمه ده. شاه. او دلته په کوم هیواد کې پیدا شوی؟ افغانستان کې. صحیح ده. او په کوم تاریخ پیدا شوی مورم؟ صحیح ده. دغه لکه مخکې ویډیو کې چې ما ذکر کړی وو چې دا سره نقطه لري، دې سوال ته حتما باید ځواب ورکړئ. نوم تخلص باید حتما ولیکئ. که د زیږیدنې نیټه ونه لیکئ درته معلومه نه وي خو مشکل نه لري، ستاسو کار کیږي. که درته معلومه وي بهتره ده چې دا انتخاب کړئ. سمه ده. لاندې بیا راځو افغانستان انتخابوو او دې باندې کلیک کوو چې دلته راشي. بیا د پلار نوم لیکو همدغسې. سمه ده. محمود شاه. سمه ده. مثال په توګه زه لیکم. بیا د زیږیدنې ځای لیکو افغانستان او دلته تاریخ تولد انتخابوئ که درته معلوم وي. که درته معلوم نه وي مشکل نه لري. سمه ده. نو زه همداسې یو څه انتخابوم 45 فبروري 5. بیا دلته افغانستان انتخابوو چې په افغانستان کې پیدا شوی. سمه ده. او په دې کې هېڅ کونه لیکئ مشکل نه لري، فقط دا نقطه که نه وي ټیک شوي په دې باندې کلیک وکړئ. ته ځو نیکسټ باندې کلیک کوو. نیکسټ باندې چې کلیک وکړو دویم بخش خلاصېږي. ښه ډېر اسانه دی، ژر ډکېږي. ښه هسې زما وخت د دې لپاره پرې لګېږي چې تشریح کوم یې. نو په دې ځای کې د ویزا نوعیت انتخابوو چې کومه ویزا موږ بشردوستانه ویزا ته اپلای کوو. سمه ده. بزنس او ټولې ویزاوې لري، تاسو کولی شئ اپلای ورته وکړئ.
خو موږ بشردوستانه انتخاب او هومانیټریان په دې ځای کې د سمه ده دغه باید انتخاب کړئ. دا بشردوستانه ده، هومانیټریان ده، رایګان دلته اوسېدلی شئ، تابعیت هم پرې اخیستلی شئ. او کوم تاریخ تاسو هلته غواړئ چې لاړ شئ، یو څو ورځې مخکې زه انتخابوم چې په 30 تاریخ سمه ده. او د هغه نه وروسته پلان ټو سټې څومره وخت تاسو غواړئ چې هلته پاتې شئ. یعنې زه غواړم چې 3 کاله پاتې شم. که 3 کاله پاتې کېږم 30 میاشتې سمه ده. او کم او زیات هم تاسو کولی شئ. Have you ever been in Brazil؟ یعنې تاسو مخکې هم کله برازیل ژوند کړی ده؟ نه، که مو کړی وي یس انتخاب کوئ. د هغه نه وروسته دلته یعنې کوم قسم ویزا تاسو څنګه ورته اپلای کوئ، څنګه ورته نوملیکنه کوئ، کوم بل کس یې تاسو ته کوي، د ایمیل له لارې کوئ یا په خپله خپل ځان ته کوئ. نو ان پرسن انتخاب کوئ سمه ده. ولې زه خپل ځان ته نوملیکنه کوم. بیا نیکسټ باندې کلیک کوو. نیکسټ کې دلته ټریول ډاکومنټس صحیح ده. ټریول ډاکومنټس یعنې تاسو کوم قسم اسناد لرئ. موږ عادي پاسپورت لرو صحیح ده. پاسپورت انتخابوو عادي. دلته د پاسپورت نمبر د مثال په توګه P0339923 داسې یو څه زه انتخابوم صحیح ده. په کوم هیواد کې تاسو اخیستی پاسپورت افغانستان کې سمه ده. او دلته نوشته کوئ په کوم تاریخ تاسو خپل پاسپورت اخیستی. 2021 اول د نومبر کې ما اخیستی او دوام لري تر 2026 تر جنوري پورې سمه ده. دا مې انتخاب کو. 2025 19 پورې سمه ده. دې نه وروسته نور کوم معلومات یعنې لکه ما چې ویل د تذکرې نمبر هم کولی شئ چې دلته پکې ورکړئ. یعنې دلته نوم ولیکئ تذکره سمه ده. تذکره او ورسره NID نېشنل آی ډي کارت صحیح ده. او دلته نمبر ولیکئ. که الکترونیکي وي د هغې نمبر ولیکئ او که کاغذي وي د هغې نمبر ولیکئ. زه مثال په توګه یو څه لیکم. کوم تاریخ اکسپایر کېږي، که معلوم وي ولیکئ، که نه وي معلوم مه لیکئ. د افغانستان تذکرې نه اکسپایر کېږي، هغه هېڅ مه لیکئ. بیا نیکسټ باندې کلیک کوو. نیکسټ باندې چې کلیک وکړو ملګرو دلته بیا پروفیشنل فور اکوپیشن یعنې کومه وظیفه تاسو لرئ سمه ده. دلته تاسو ولیکئ که بیکاره یاستئ unemployed، که خپل تجارت لرئ self employed سمه ده. که محصل یاستئ student ولیکئ. یعنې د مثال په توګه زه student لیکم صحیح ده، محصل یم. دلته فقط د همغه مکتب نوم ولیکئ. کابل یونیورسيټي لیکم او په کوم ځای کې ده افغانستان کې کوم ولایت کې ده کابل کې سمه ده. دلته سټیم کابل ده. ایمیل ادرس، شماره تماس دا ټول د خپل پوهنتون پکې نوشته کوئ سمه ده. خپل شخصي مه نوشته کوئ. ما د مثال په توګه دا نوشته کړل. یعنې که سټوډنټ یاستئ هغه سټوډنټ انتخاب کړئ. دلته د همغه پوهنتون یا مکتب نوم ولیکئ، افغانستان، د پوهنتون آدرس، د پوهنتون ایمیل او شماره نوشته کړئ. که دا نوشته نه کړئ ضروري نه ده. بیا نیکسټ باندې کلیک کوو. نیکسټ کې 5م بخش ده، آخري بخشونه دي. په دې کې ټایپ اف مینز اف کانټیکټ دلته خپل د اړیکو شمیرې ادرسونه دا شیان ورکوي. لومړی دلته سلیکټ کوو چې کوم ایمیل سلیکټ کوو سمه ده. دلته بیا ورسره ایمیل لیکو. دویم که پکې اضافه کوئ بیا ټلیفون نمبر سمه ده. 2 دانې باید حتما اوسي، ټلیفون شماره او ایمیل. په دې ځای کې ټلیفون شماره نوشته کوو +9379988952 لکه دا. کولی شئ نور هم پکې اضافه کړئ. که بله شماره لرئ بله شماره هم پکې اضافه کړئ. خو دا زه ترې ایسته کوم. او دې نه وروسته لاندې ستاسو ادرس لوکل کې افغانستان ده، پروینس کې کوم ولایت کې تاسو اوسیږئ، کوم ولسوالۍ کې اوسیږئ او دقیق ادرس. دغه نه وروسته پوسټل کوډ که درته معلوم وي صحیح ده، که نه وي معلوم مشکل نه لري. او دې نه وروسته بیا لاندې راځو. لاندې که بل ادرس لرئ هغه هم پکې اضافه کړئ، که نه لرئ هیڅ مشکل نشته. او په دې ځای کې هم که برازیل کې ستاسو خپلوان یا کوم ملګری کوم څوک لرئ هغه معلومات دلته نوشته کړئ. که نه لرئ تنها په دې باندې کلیک وکړئ، دا خپله بندېږي او بیا نیکسټ باندې کلیک کوو. نو نیکسټ باندې چې کلیک وکړو آخري مرحله موږ ته خلاصېږي. په دې کې عکس اپلوډ کوئ. لکه مخکې چې ما تاسو ته ویلي چې 3 شیان په کار کېږي. عکس، امضا، پاسپورت او تذکره اپلوډ کړئ هم ډېر ښه ده، بهتره ده سمه ده. نو تر ټولو لومړی راځو عکس باندې کلیک کوو. عکس انتخاب عکس مو چې سلیکټ مو کړو وروسته دلته چوکاټ کې برابر کړئ سمه ده. لکه څنګه چې هلته پورته نوشته دي هماغسې برابر کړئ، دې چې باید برابر شي. دغه نه وروسته باندې کلیک کوو. زموږ عکس دلته راغی. لکه څنګه چې ما مخکې ویلي وو امضا په کار کېږي. نو راځه اپلوډ کوو. دا زموږ امضا ده. امضا به دلته په چوکاټ کې دا برابره کړئ سمه ده. مکمل نه راځي دا هغسې د امضا رانیسو اضافه ترې کروپ باندې کلیک کوو. زموږ امضا هم دلته راغله. دې نه وروسته دلته پاسپورت سمه ده. دلته پاسپورت انتخابوو. انتخاب مو کړو. بیا فایل دا م اپلوډ کېږي. دا م اپلوډ شو سمه ده. دې نه که غواړئ چې بل څه تذکره یا کوم بل څه اپلوډ کړئ آیډنټیټي کارت سمه ده. آیډنټیټي کارت انتخابوو او دا اپلوډ کوو. دا مو چې اپلوډ کړل دواړه مثلا اپلوډ شو سمه ده. امضا تذکره پاسپورت اپلوډ شو.
بیا I have read او دې باندې کلیک کوو چې موږ تاسو ټول شرایط منلي دي په دې باندې کلیک کوو بیا راځو اپلیکیشن باندې کلیک کوو صحیح ده په دې باندې کلیک کوو دې مې چې کلیک وکړو ستاسو نوملیکنه د برازیل ویزا لپاره خلاصه شوه یو ورقه تاسو ته راځي ورقه تاسو ځان سره ولرئ که نه ولرئ بیا هم په دې کوډ تاسو کولی شئ یعنې دا سایټ مو چې خلاص کړو دومره بروزر کې نوشته کوي مثلا دا صفحه تاسو ته خلاصیږي چې دا صفحه تاسو ته خلاصه شوه دلته تاسو کولی شئ د خپل ویزا سټیټس وګورئ یعنې په دې باندې چې کلیک دلته تاسو نه هغه کوډ غواړي صحیح ده کوډ نوشته کوي خپل تخلص تاریخ تولد نوشته کوي دا کوډ په دې ځای کې نوشته کوي دلته بیا تاسو کولی شئ سرچ باندې کلیک وکړئ تاسو ته د خپل ویزا سټیټس معلومیږي چې تاسو ویزا په کوم حالت کې ده تر کومو مرحلو تېره شوې په کومه مرحله کې پاتې ده سمه ده او د هغه نه وروسته هغه کومه ورقه دغه کومه ورقه چې دا تاسو ځان سره باید ولرئ که بیا هم دا ورقه تاسو ونه لرئ هغه کوډ چې تاسو سره وي تاسو دلته کولی شئ پرنټ باندې کلیک وکړئ لکه دلته هغه کوډ نوشته کوي خپل تخلص همغسې تاریخ تولد دا کوډ په دې ځای کې نوشته کوي کانټینیو باندې چې کلیک وکړئ بیا تاسو ته دا ورقه خلاصیږي ښه که چیرته تاسو نه ورکه شوې وي یا پرنټ کړې مې نه وي دا بیرته ترلاسه کولی شي نو ملګرو چې دغه ورقه مو ترلاسه کړه دې نه وروسته بیا څه کوئ ښه دې نه وروسته دا ورقه تاسو پرنټ کوئ او ورسره د پولیس سرټیفیکیټ چې ما ویلې ستاسو جرمي ریکارډ هغه په یو ورقه کې نوشته کوئ د دې لپاره چې اوس د جرمي ریکارډ اخیستل مخکې اسانه و اوس لږ سخته ده صحیح ده فقط په یو ورقه کې نوشته کوئ چې ما کوم جرم نه ده کړی همداسې یو بیان خپل نوشته کوئ هغه پرنټ کوئ امضا کوئ د هغه نه وروسته دا ورقه پرنټ کوئ او دا هم امضا کوئ د دې نه وروسته کوم بل ثبوت چې تاسو نه غوښتل خپل سفري مصارف خپله غاړه اخلئ او د هغه موږ ته باید ثبوت راښکاره کړئ د هغه لپاره که تاسو بانک سټیټمنټ ورښکاره کړئ ښه ده او که نه کړئ ورښکاره هغه هم په یو ورقه باندې داسې یو انګلیسي باندې خط ولیکئ چې زه خپل ټول مصارف خپله غاړه اخلم ما سره دومره روپۍ شته چې زه ټکټ پرې واخلم او تر برازیله ځان ورسوم دا دریو سره ورقې سمه ده یو د پولیس ریکارډ لپاره بیانیه خپله ولیکئ او دا ورقه ورسره پرنټ کړئ او د هغه نه وروسته د مصارفو په اړه خپل بیان یې ولیکئ دا ټول یې پرنټ کړئ چې پرنټ مو کړئ بیا راځو بروزر ته په اسلام آباد کې د برازیل سفارت ایمیل ته دا ټول ورلیږئ سمه ده هغه ایمیل زه تاسو ته ډسکرپشن بخش کې اچوم دې ځای نه هم اخیستلی شئ ښه لکه بیا دا ټول اسناد تاسو دې ایمیل ته لیږئ سمه ده دا لینک هم تاسو ډسکرپشن بخش کې اچوم د دې صفحې لینک هم درته پکې اچوم او خپله د ایمیل هم درته پکې اچوم صحیح ده ډسکرپشن کې پیدا کولی شئ درې سره ورقې لکه مخکې چې ما ویلي دې ایمیل ته تاسو لیږئ دې ته مو چې ولېږئ بیا تاسو سره د ایمیل له لارې په تماس کې کېږي او ویزا درته راځي د برازیل هیواد نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي زموږ چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي مننه